خدایا چې پیدا دې کړم اړوم په دې دنیا یو شیبه راوسته سکون په دې دنیا یو شیبه د ژوند له هر ستړي سره په جنگ دا سړی د کړاو او ناهیلۍ کیسې یوازې لخپلې یولس کلنې ملګري ارمونی سره کوي. د پښتو ژبې د مشهور سندرغاړي منګل سندرې اورېدې، غږیم لکه د هغه کاپي، وایي ورو ورو یې زده کول. ځان مې یقین هم نه و چې زه ارمونی وغږم که نه، نو یوه ورځ مې دا د استاد کسه ته چالانه کړه او د همغې یو سندره سره مې زمزمه وکړه. نو ما فکر کو چې والا تو خو دا دا کارم کولای شي که نه، داسې یو سندره وایي. عشقي د دنیا په تهمتونو باندې رنګ یم، ومې سوزوه شمې په تا باندې پتنګ یم. بیا مې فکر وکړم هلته وایي چې ته نابینا یې، چانتره به یې پیدا کړې که نه. زلفې دې ټالونه دي، پراته پکې ګلونه دي، جوړ دې په قلم باندې واړه اندامونه دي. ځکه زره شي در پسې ګرځم ملنګ یمه، ومې سوزوه شمې په تا باندې. نو دا بس ما په همدې کسټو کې دا کارچ پیدا کړی دی. د ژوند ډېرې سختۍ یې ګاللي او لا یې زغمي، وایي دوه خویندې او یو ورور یې نابینا دي. د کور ګڼ غړي په دوو خونو کې ژوند کوي، د کړکۍ شیشې یې ماتې او هر باراني زړې خونې را څاڅي. زما کوټه وګورې که نه، زما کوټه دی نه، دا مې د ورور کوټه ده او دا کرایي کورونه دي. زما کوټه کې ولاکه چندان د صحیح فرش اواري، بس ژوند دی تېروي. مبارز ما ته درته وویل چې موږ مبارزین یو، موږ خپل ځان ته درد ورکوو او ملت ته خوشحالیانې ورکوو. که خلک یې خادیو ته بوزي نو د کورنۍ د پالنې چارې کېږي، خو وایي ډېر کله یې له بې وسۍ شپې په ناره سبا کړي. څه کلونه په پښتونخوا کې ژوند تیر کړی او تر نهمې کابل کې د بریل لیک ښوونځی لوستی. کشرۍ خور ته ورور ګران دی او وایي ډېر کله خفه شي چې ولې ژوندی ده. پلار چې زم خلک مې غورځوي، په ماره شخندم وایي، وایي چې ته نابینا یې، داسې یې او هغسې یې. په زړه کې مې بیا داسې خبرې ګرځي چې خدایا کاشکې زه دې نه وای پیدا کړې او یا هم نابینا نه وای. خدایشي ورور د خپلې خور کیسې ته په غیر له اوښکو بل هیڅ نه لرل، وایي که د خپل کاله څښتنانه او درې وخته ماړه شي نو ژوند ته هیلې ډېرېدلی شي. خو د لغمان سیمې دغه نابینا پښتون سندرغاړی لا په مرۍ کې د لوی افغانستان هیلې ساتي او وایي دی دې نه وي خو وطن دې آباد شي. ذبیح الله غازی، اشنا تلویزیون، جلال آباد. موږ د نیکونو او پلرو درانه نومونه ساتو، دا وصیت موږ ته د هغو پخوانو دی، پښتونستان د پښتنو دی.